سلام قدرمن لیدونکو د نن ورځې سو تازه مهمو خبرو ته خراغلاست لامینه یوټیوب چینل څخه. طالبان وایي مولوی مهدی مجاهد مو وواژه. طالبان وایي د هغوی یو قمندان مولوی مهدی مجاهد چې په دې وروستیو کې له طالبانو جلا او د دوی پر ضد یې جګړه پیل کړې وه ووژل شو. د طالبانو د دفاع وزارت په خپله اعلامیه کې زیاتوي چې مولوی مهدي په داسې حال کې چې غوښتل یې ایران ته ولاړ شي، د هرات په سرحدي سیمو کې د طالبانو د سرحدي ځواک له لوري وژل شوی دی. انډیپینډنټ فارسي ته یوې سرچینې ویلي چې هغه تېره دوشنبه ایران ته تللی و، خو د ایراني ځواکونو لخوا له نیولو وروسته طالبانو ته سپارل شوی و او بیا طالبانو هغه وژلی. د مولوی مهدي مجاهد یو ویاند چې نه غواړي نوم او غږ یې خپور شي، له ازادي راډیو سره په خبرو کې د مجاهد وژل کېدل تایید کړل. مهدي مجاهد چې پخوا په بامیانو کې د طالبانو د استخباراتو مسؤول پاتې شوی و، اوس یې د طالبانو په ضد وسله اخیستې وه او د سرپل په بلخاب کې چې د ده اصلي استوګنځای بلل کېږي جنګ کړی و. پنټاګون وایي افغانستان کې د $2 میلیارډو وسلې رانه پاتې دي. امریکا وایي په افغانستان کې د $1 میلیارډو په ارزښت وسلې او تجهیزات پاتې دي. د امریکا د دفاع وزارت یا پنټاګون په تازه څرګندونو کې ویلي چې له افغانستان یې د تګ پر مهال په دغه هیواد کې د شاوخوا $2 میلیارډو په ارزښت وسلې او مهمات پاتې شوي دي. سرچینه وایي چې په دې وسلو او مهماتو کې موټرونه، ټانکونه او الوتکې هم شامل دي. امریکایي چارواکي وایي چې تر 300 زره ډېر یوازې ټوپک او نورې لاسي وسلې له پخواني حکومت اوسني حکومت ته پاته دي. د امریکا د دفاع وزارت وایي چې د هوایي ځواک تجهیزات هم په افغانستان کې پاتې دي او په خبره یې د پاتې وسلو او مهماتو لوړه برخه یې د امریکا تخنیکي همکاریو ته اړتیا لري چې اوس دا لړۍ ختمه شوې ده او دا چې تر کومه به کارنده وي معلومات نشته دي. امریکا تر دې وړاندې هم ویلي وو چې د $1 میلیارډو په ارزښت وسلې او مهمات یې په افغانستان کې پاتې شوي دي. طالبانو تخار ته په چورلکو کې ځواکونه لیږلي. په تخار کې سیمه ییزې د تخار ولایت په اشکم شول سوالی کې د جګړو له پراخېدو وروسته د ملي دفاع وزارت د طالبانو لسګونه تازه دمي جنګیالیو دغې ولسوالۍ ته استولي تازه دمي جنګیالي دغې ولسوالۍ ته استولي دي. سرچینې خبر ورکړی چې دا ست په 15مه مازدیګر مهال د تخار ولایت د چال او اشکمش ولسوالیو په انجرستان، پنباک او شیرک کلیو کې د دفاع وزارت چورلکو د طالبانو سرتیري ښکته کړي دي. په دغه سیمو کې له تیرو دوه ورځو راهیسې د طالبانو او د ملي مقاومت د جبهې د ځواکونو ترمنځ سختې جګړې روانې دي. دا په داسې حال کې ده چې تیره ورځ او شپه مقاومتیانو د طالبانو د اشکمش ولسوالۍ لپاره د دې ډلې د ولسوال او د امنیت د مدیر په ګډون 8 تنه وژلي او ټپیان کړي دي. طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. حامد کرزی وایي د اوسني حکومت ګڼ مشران د ښوونځیو د پرانستل کېدل غواړي. د اوسني حکومت ګڼ مهم مشران د ښوونځیو د پرانستل کېدو ملاتړي دي. پخواني ولسمشر حامد کرزی په خپله یوه تازه مرکه کې ویلي په اوسني حکومت کې د افغانستان د ابادۍ او پرمختګ فکر شته دی او په خبره یې ستره برخه مشران د نجونو د ښوونځیو د تړل کېدلو بهیر سره مخالف دي. حامد کرزی ویلي چې افغانستان له جګړو راوتلی دی او د نوي حکومت مسؤلیت دی چې د ملت د خدمتګارانو په توګه د دوی غوښتنو ته درناوی وکړي او دوی ته په ډاډمنه فضا کې د ژوند زمینه برابره کړي. هغه وایي چې تعلیم او کار د ټولو افغانانو حق دی او افغان نجونې باید ښوونځیو ته لاړې شي. حامد کرزی د یوې پوښتنې په ځواب کې ویلي چې د اوسني حکومت ډېره برخه مشران ښوونځیو ته د نجونو تګ ملاتړي دي او په دې برخه کې پراخې هڅې روانې دي چې ژر تر ژر د ښوونځیو دروازې د نجونو پر مخ پرانستل شي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین وایي چې افغانستان کې د ګڼو ستونزو په لیدلو نړۍ بیا هم غلې ده. پښتین ویلي افغانستان کې د نجونو پر تعلیم بندیز دی او د اعتراض حق هم اخیستل شوی دی. ښاغلی پښتین په افغانستان کې د جمهوري نظام د فرضېدو د یوه کال پوره کېدو په تړاو ویلي په افغانستان کې د ملي بیرغ رپول جرم دی. دولتي دندې یوازې ځانګړې طبقې ته ورکول کېږي. زرګونه لکه کسان په بهرنیو هیوادونو کې بېکوره او وږي دي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر په خپل ټویټر لیکلي چې په افغانستان کې د دومره ستونزو په موجودیت سره بیا هم نړۍ غلې ده. منظور پښتین داسې مهال دغه څرګندونې کوي چې د بښنې نړیوال سازمان هم په یوه تازه راپور کې تیر یو کال له اقتصادي، ښوونی او روزنې او سیاسي اړخه د افغانانو لپاره له ناورینه ډک بللی دی. په ورته وخت کې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ یعنی یونما تازه ویلي یو کال کېږي له طالبانو یو غوښتي چې فکر وکړي پرته له بدلون کېدای شي هر څه بد شي.
روسیه وای بهر کې د افغانستان الوتکې خای د اوکرایني ځواکونو لاس ته ورشي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت اندېښنه څرګنده کړې چې د افغانستان د مخکنی حکومت سل چورلکې او جنګي الوتکې خای د اوکرایني ځواکونو لاس ته ورشي. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف په یوه تازه مرکه کې ویلي چې د افغانستان د مخکنی حکومت د سقوط پر مهال د دغه هیواد د هوایي ځواک لسګونه چورلکې او الوتکې تاجکستان او ازبکستان ته بیول شوي دي. نوموړی زیاتوي د افغان هوایي ځواک پیلوټانو نږدې 60 الوتکې او چورلکې تاجکستان او دغه راز 30 یا 50 چورلکې او الوتکې ازبکستان ته لیږدول شوي دي. کابلوف دا وضاحت نه دی ورکړی چې ولې دا اندېښنه ورته پیدا شوې او څنګه شونې ده چې د افغانستان جنګي وسایل د اوکراین د پوځ لاس ته ورشي. لنسی گراهام وای پر امریکا له افغانستانه د تروریستي برید امکان شته. امریکایي سناتور لنسی گراهام وای پر امریکا او متحدانو یې د داسې تروریستي برید امکان شته چې ریښه یې په افغانستان کې وي. ښاغلی گراهام په ټویټر کې لیکلی دی چې په افغانستان کې د القاعده روزنیز کمپونه د بیا راژوندي کېدو په حال کې دي. په افغانستان کې د القاعده شبکې هلو ځلو ته وروسته تر دې اندېښنې زیاتې شوې دي چې د تېرې جولای میاشتې په وروستیو کې د القاعدې شبکې مشر ایمان الظواهری د کابل په شیرپور کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکې په برید کې ووژل شو. د طالبانو حکومت ویلی دی تر اوسه یې داسې شواهد نه دي موندلي چې د القاعده شبکې مشر ایمان الظواهری دی په کابل کې وژل شوی وي. پوتین وایي امریکا د خپلو ګټو لپاره اوکراین د توپ خولې. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین وایي چې د نړۍ یو قطبي نظم په ختمېدو دی. له همدې ویرې امریکا په اوکراین کې د جګړې اوږدول غواړي. پوتین چې پرون یې د افریقا، آسیا او لاتینی امریکا د امنیتي چارواکو په ګډون امنیتي کنفرانس ته خبرې کولې وویل چې امریکا په نړۍ کې د خپلې سلطې د ساتلو لپاره جګړې ته ضرورت لري. هغه ټینګار وکړ چې متحده ایالاتونو اوکراین د خپلو ګټو لپاره د توپ خولې ته ورکړ او اوس هڅه کوي چې په آسیا، افریقا او لاتینی امریکا کې پر جګړه تیل وپاشي. امریکایي چارواکو د پوتین د دې ادعاو په اړه تر اوسه څه نه دي ویلي. ملګرو ملتونو او چین د افغانستان بانک د کنګل شویو شتمنیو د ازادېدو غوښتنه وکړه. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکي رامز الکبروف ویلي دا مهال افغانستان ته د پیسو لیږد ښایي مثبتې نتیجې ولري. په ملګرو ملتونو کې د چین استازي هم دې ته ورته غوښتنه کړې ده. د امریکا متحده ایالتونو ویلي چې د افغانستان د کنګل شوې شتمنۍ د 3.5 میلیارد ډالرو د خوشي کولو لپاره کوم پروګرام نه لري. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکی وایي چې د روان بشري بحران د کمولو لپاره افغانستان ته د نقدو پیسو تزریق مهم. قدرمنو لیدونکو، دا د نن ورځې تر دې مهاله تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه. تر بیا نورو خبرونو او راپورونو چې ستاسې درنه حضور ته حاضرېږم، په لوی الله مو سپارم. د الله پامان.